دا ولې رور دی ولې ووژلو؟ دا سرجي زما یو کشر رور دی، هغې له بیا جي دا رمتوب چلونه خور د کور قبضې باره کې لا نور زما مستقبل خرابېدو باره کې داسې ډېر چلونه بیا دی خور دا د دې استازو جي چې بازار دی ګوره او په طریقه خبره کوه. ما نه یو څو ورځې مشر زه د عزت کوم، ما پورې به دا خلک خاندي ولا په طریقه دی بیا ما تی تله بیا رالی زی که نه بیا یې پټې ته لاس کو بس ما مې ورېږه ستا ما بس ما مو ویشتو زه به سبا دې سره څنګه سترګې ملاوم دا دې خپل لالچ دپاره دې هر څوک زما بچي م غر که خپل بچي م غر که کم سړی د زیاتې کوي خپل وروڼو سره لا مشران چې دی خپل حق نه ورکوي بچو له نو هغه مشرانو باندې لخ نالتي چې هغه د لانجه هم داسې په ځای پرېږدي که نه لا خو هغه بچي و د هغه حرامیان دي داسې به ووایم چې هغه هم داسې پرېږدي او که نه د چا پاتې نو په خپل ژوند دې د هغې فیصله وکړي د دې ټولو تکلیفونو زما د کشر ورور ذمهوار دی مړ خو چې و خو بس هغه خو په ما میزان شهید کو که نه چې مونږ خو شریعت دا وایي که نه ولې خدار سړی و یا بېګناه لاړو حالانکې هغه د ارامیتوب په دغه کې چې ماسټر و عمرې نه راشي چلې ته لاړ شي چلې نه چې راشي بیا اجتماع ته لاړ شي سیروزې ته ځي هر جمعرات د مرکز ته ځي نه جي بالکل ما سره په هره فیصله کې چې دي ناجیزه کړې ما ته بلیچ نه دی بلیچ څومره خطرناک شی دی بلیچ ما ته په بوتل کې اچولي 7 بوتل کې ماسک کړی زما کولمو کې اوس هم جي درد کېږي دې کشر ورور زه د خپو نه نیولی یم او دا مشر راته چې دا کم مړ شو دا راته په مری ناستو زورونه کول چې کله زه بېهوشه شوم د ویل که مړ شو زما د دې زوی رشته خرابه شوه نو زه ستاسو په ذریعه یم چې زه به د خپل ټول قوم ختم کړم که ما له الله موقع راکړه زه جیل نه راووتم زه بیا ګناهګار او بېګناه یو هم نه پرېږدم ما سره تمانچه خو جي ما سره خو بچپن نه زه ګرځوم ځان سره او جي صفا خبره زه خو بچپن نه سمر بلور ولاړه ده نو سمر بلور ستا د ترو لور د ماما لور دی دا ستاسې کېږي. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डिजिटल के प्रोग्राम जुर्म दास्तान से मैं हूं एहसन आवान। नाजरीन, इस बात पे कोई शक नहीं कि भाइयों के रिश्ते में एक कुदरती मिठास रखी गई है, लेकिन जायदाद के तनाज़ात और लालच व खुदगर्जी में आकर इस खूनी रिश्ते की हैसियत भी ख़त्म होती जा रही है। ऐसा ही एक वाक़या थाना शाहकबूल के इलाके में पेश आया, जहां मकान के तनाज़े पर छोटे भाई ने बड़े भाई को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। ये कत्ल वारदात कैसे हुई थी, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। नाजरीन, ये 31 जनवरी 2024 की बात है कि थाना शाहकबूल को इत्तला मिली कि गढ़ी मीर अहमद में एक कत्ल वारदात हुई है। पुलिस मौके पर पहुंची तो बताया गया कि छोटे भाई जिसका नाम इकबाल हुसैन था, उसने अपने बड़े भाई फजल हुसैन को कत्ल किया है। पुलिस ने लाश तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मुर्दखाने मुंतकिल की और फिर बाद लाश वर्षा के हवाले कर दी, जबकि बेवा की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिम की तलाश शुरू की और फिर चंद ही दिनों में उस कातिल भाई को गिरफ्तार कर लिया गया। हम उस कातिल से भी बात करेंगे, पुलिस ऑफिशियल से भी मौक़िफ़ लेंगे, तो हमारे साथ ही रहिए। इस वक्त मैं मौजूद हूँ थाना शाहकबूल में। यहाँ पे हमारे साथ वो मुलजिम भी मौजूद है जिसने गढ़ी मीर अहमद में अपने भाई को कत्ल किया। तो आइंद से बात करते हैं। चूँकि मुलजिम को उर्दू में बात करना नहीं आती, ये पश्तो में बात करेगा और फिर मैं खुलासा उर्दू में बयान करूँगा। उस्ताद हमने कहा जमा जी इकबाल हुसैन دا ولې رور دی ولې ووژلو؟ دا سرجي زما یو کشر رور دی، هغې له بیا جي دا رمتوب چلونه خور د کور قبضې باره کې لا نور زما مستقبل خرابېدو باره کې داسې ډېر چلونه بیا دی خور دا د دې استازو جي او زما رورو زما د ډه سر و جي زه اوس هم خفه یم، مخکې هم خفه یم، اوس هم خفه یم. ما په خپلې زندګۍ کله رور ته لاس هم نه دی وړی جي او زه دومره لوی قدم والم بس دا د الله فیصله وه جي بس داسې به وایو. خو لیکن زما مخامخ یې زما بچي د دې کور نو شړل، ولې دا کور زموږ د شریکې کور و، دا یوازې جي نه د ده ورورو نه د هغه ورورو بیا زما وروڼه چې زما بچي چې وشړل، زه دې کمره کې شپږو میاشتو نه پروت یم. زما د علاقې چیرمین نم جي ګیله ده چې دا ټول ټګان دي، غله دي جي، دا صرف خپل پیدا دپاره راغونډ شوي دي. یو انسان ماته نه راغلی، سره د جومات امام چې کوم زموږ دی، زموږ د پلار نه زیات د هغې مونږ عزت کوو، هغې خبر دی. یو کس رانلو جي 6 میاشتې زه یک تنها په دې کور کې پروت یم او په داسې ټایم کې زما بچي وشړل، د کور نه په ژړا لاړه که نه. چې زما یو زوی دی جي هغه کې نوکر د میډیسن کار کوي جي،
او هغه زما بچي ساتي واده نه دی کړی زما 2 بچي واړه دي یو لور مې واده کړی د هغې واده هم زما زوی وکړو زه ډېر وخت نه جي بېروزګار وم چې زما سره یو قسم تاون زما لونه اوسه پورې نه کو زه یو ورور ته منت ته ورغلم چې راشي زما د معامله واره کوي ما تاسو سره ثبت کړي زما بچي خو ما خفه کوي او تاسو نه خفه کوي تاسو دومره عزت کوي یو کس تاسو نه راځئ مونږ چې شپږ وروڼه شپږ خویندې وو په هغې کې یو انسان چې په د شپږو میاشتو کې رانلو مونږ ته نه د جرګې په شکل نه د انسانیت په شکل نه د کوڅې کم مشر رالو دا څومره مرلې دی ټوټل دا چې 4 مرلې دی خو دا اوس 4 لم سیوا دی کې پردی زم رانیولې جی او چې دا بس پردی دی رچا دی او چې پردی دی کې چې بس ورسره خوا کې یو کور چې دا غزم رانیولې هغه زم ماته جی هغه مالک په ژوند ماته مال را کړو ام دی رونیولو کنه جی او نو ټوټل 4 مرلې زما دا کور دی دا لکه تقسیم نه دی شوی دا تقسیم نه دی شوی دا کور جی دا مشترکه او دا بیا په مون خرشو خو چې مون سره ما سره پیسې نه ویني زما دا کشر ور چې دی پیسې په دوله ګولي پاسما کا باندې دا چې کوم اوسېږي جی دی خپلو کې سم موعده کړې وږي ځکه چې زما بچي دی وشړلو د بچي پکې دي کچره دا کور ستا یوازې ځان ته یا نو د بچي ولې پراتی دی پکې زما بچی چې په موتی مال کې اسیا گیټ کې دنه موتی مال کې مدرسې سره جوخ زما ټچ ورسره زما کری کور زما بچونی ولې دي نو هغه چې سم په هغه تیریږي هغه الله ته پته ده او کریم زما زوی ورکوي بجلی به لګي دا درې رونه مخکې د کور کې اوسېدی مونږ چې د څومره موده پاتې شي په خوا شپږ غواړه رونه د کور کې اوسېدو یو بچ کم ځان خکولو هغه بدلته نه وتو یو به وتو اوس په د دوره روټ باندې یو کور دی جی هغې کې زمام 2 مرلې پکې شته دی جی هغه رور مې قبضه کړی دی هغه کور یې په خپله نامه راړولی دی او دا کم کور مې چې اوسېږي کشر په دې خون محمد لنډی سره رنګ روډ خون محمد لنډی کې سره جی د ماله نغدې پیسې اخېستې 3 مرلو هغه پیسې هم زما صاحب دې سره دي ما ته 1 روپۍ نه ده راکړې سوا د 14000 نه 14000 یې راکړي نورې ماله نه دي راکړي چې زه ورشم دې چغې سورې جوړې کړي ما بد د کور کې څومره موده تاسو پاتې شوی دې کې جی زموږ 15 کالو شو جی چې پاتې چې پکې یو یا صرف تقسیم نه دی شوی او چې تقسیم پلانم تقسیم نو کړي دا جی پلان ماغسته د دې جی انتقال زما پلان نو اغسته انتقال یې صرف پاتیو او جی چې کوم رو به ویل چې رته تنګ ما زما پلان باغې له کور واغستو اب کور نه بار کو چې کوم رو بچی به غټ شو گزاره باندې کېدا زما پلان باغه اوس دا موجوده چا دی لکه دا موجوده جی دا زما د کشر ور جی د رنگ نه خلکو ته کورونه جوړ ک کنه غدارم تو پاړي ورته خلکو خولي دا کور انتقال خپل نامې سره اړولې دي او دا کم ځ پلان په نامه میټرې وي هغه په خپل نامه راړولې دي جی دا چې کم مړ شو کنه دا چې کم ژوندې دی جی دا چې کم پکې دی جی نو دا مړ دی ولې کو دا چې کم پکې دا د استادو خانجی او دا په دې ټیم باندې زوره لما زه کمره کې ناس سم جی ما پس شاته نه کونډو والا نو ما مړ شو دا چې کم مړ شو د خزراله ما پس شاته کونډو والا نو ما غبار دا وته لار نه و زه په کړکې وته ما وراله مرتمه چروره ته مې ربانیو کدي خور خزه ته دی وایا چې تا ما پس ولې کونډو والا تاسو ما سره څه پریخي دي نو ته ما ته एकदम بڑی تلاش کې داسي چې ځکه او ځکه زه بیا ورته چې والا که زه تا خو مینت ته رالم زه خو تعالی خلک مینت ته نه راځي ته مهرباني وکړه دا موبایل باندې والا خځله رنګ وکړه او ته بیا وې داسې د کم دکان باندې چې ناستو ننبوي دکان باندې هغې ته مخامخ جي د روټو دکان دی هغه د سکاوا دی جي روټو دکان ته مخامخ ټولو خلکو له پته ده ټول خلک راغون شو یو مرته فضله خیر دی بل عمل خیر دی دی به چې هغه دوکان نه بدې خو د چواله دوکانه پورې ما پسې رالو ما ته ځي که نه او بډې ته به لاس کو ما بیا هم ورته خیر دی زه لاړم چې لاړم جي کشر رور ته چې هلکه ورشه دا رور دی پوه که دا خو نه ګیله مني یو خبره باندې هم نه دی هغه ما ته وایي چې زما خو تبه ده سم ده مو زما تبه ده او خیر دی زه بیا ورلم بیا مې ورته وایم وروره چې کار دی چې بازار دی ګوره او په طریقه خبره کوه ما نه یو څو ورځې مشر زه د عزت کوم ما پورې به دا خلک خاندي ولا په طریقه دی بیا ما ته لا بیا رالی زی کنه بیا پټی تلاش کو بس ما مې ورګه ستا مې بس ما مو وښتو ما یو ډز وښته دی نور الله غوا دی نور نه خبر چې دې څومره لګېدلې دي خپانه شروع ها جی زما زړه شوي چې زما ورور وینه وه زما هغه ورور خو پرېږده چې د هغې یو وړه لور ده بل د هغې یو ورکوټې زوی دی چې اوس په ملا د 20 سال نه هغه هلته په ملیشیا کې ناست دی زه به سبا دې سره څنګه سترګې ملاوم دا دې خپل لالچ دپاره دې هر څوک زما بچي م غر که خپل بچي م غر که نو زه مهرباني کوم چې ستاسو په ذریعه چې چا دا کم سړی د زیاتې کوي خپل وروڼو سره لا مشران چې دی خپل حق نه ورکوي بچو له نو هغه مشرانو باندې لخ نالتي چې هغه د لانجم داسې په ځای پرېږدي که نه لا خو هغه بچي و د هغه حرامیان دي داسې به وایم چې هغه هم داسې پرېږدي
او کنه د چا پاتې نو په خپل ژوند دې د هغې فیصله وکړي او که کنه کم یو مشري د کم مشر رور لاس کې نو هغه رور باندې د ملک نالتي چې هغه فیصله نه کوي لا مخې ته نه راځي چې بیا دعوه کوي چې زه مشر یم او چې کله لانجه جوړه شي نو بیا هغه بیا سیټ ته شي نو دا خو دا خو انصاف نه شو کنه کم از کم مسلمان خو داسې نه کوي کنه دا څه چې ما سره کېږي که نه چې مسلمان نه چې دا یهودي هم داسې نه کوي چې یو سړی خپل کور کې انصاف نه کوي به اسرائیلو سره انصاف وکړي چې نشي کولی ځای ما نشي کولی دنیا په یو ځای کې به انصاف نشي کولی چې یو سړی خپل یو مجبوره رور چې دی په دومره په داسې حال کې پرېږدي لکه دا ځای چې پرېښیم نو هغه د دنیا په یو ځای کې انصاف نشي کولی اوس دا روډ دی ووجلو هغه خو لاړو دی دنیا نه د هغه بچي هم یتیمانان شو ته به لاړ شي جیل ته نو څه به کېږي ستا د ماشومانو به څه کېږي دا خو جي دا زما د دې ټولو تکلیفونو زما د کشر ورور ذمهوار دی امر خو چې و خو بس هغه خو په ما ځان شهید کو که نه چې مونږ خو شریعت دا وایي که نه ولې هر سړی و یا بېګناه لاړو حالانکې هغه د ارامیتوب په دغه کې چې ماسټر و که نه خو زما ورور مړ اوس الله دې وبخي خو لیکن دا چې کم ژوندی دی دې بړه کې دا وایي چې زه ماته ښه په اسانه کور پاتې شو خو لیکن ما هغه ته دا هم وویل چې ګوره انبیا تلي دي تش په دې دنیا نه تش تلي کور یې ځان سره نه دی وړی تا نه هم دا کور پاتې او وی بالکل هر تبلیغ جماعت ته ځي عمرې نه راشي او چیلې ته لاړ شي عمرې نه راشي چیلې ته لاړ شي چیلې نه چې راشي بیا اجتماع ته لاړ شي سیروزې ته ځي هر جمعرات د مرکز ته ځي نه ځي بالکل ما سره په هره فیصله کې چې دي ناجیزه کړې اوس که زه تاسو ته هم خانجي ماته بلیچ نه دی بلیچ څومره خطرناک شی دی بلیچ چې ماته په بوتل کې اچولي 7 بوتل کې ماسک کړې زما کولمو کې اوس هم جي درد کېږي دا دواړه رونه د کشر ورور زه د خپلو نیولی یم او دا مشر راته چې دا کم مړ شو دا راته په مری ناستو زورونه کول چې کله زه بېهوشه شوم د ویل که مړ شو درانه دې سیټ ته شو دا جي دا د دې کم از کم یو کال یو نیمو شو جي دی رانه سیټ ته شو چې دا مړ شو زه چې کله اوښ کې رالم پته نه څه ټایم پس رالم روژه وه چې روژې خبره رڼا شوه که نه چې پیشنمي کې دی رانیولی یم زه رڼا شوه چې ګورم بار زما بچي ناستې دي ټول اخوا دېخوا ما چې داسې حساب دی رانول خو مې دماغو کار نه کولو چې کله ښه ټیک شوم بس هغه خبره هم لاړه جي رفع دفع شوه ما زرونه دي ما معاف کړ بیا راته بلیچ یې را باندې اوس کړ جي دننه زما کمرې له دننه په جګ کې راته دا ډي ډي ټي نه دی جي څومره خطرناک شی دی هر حال اوبو کې اچولي دي ما 3 ځل دغه کړی جي الله ګواه دی د هغې د پاسه ما دا معاف کړي دي جي نو اخر زما په څه کېږي زما خو مستقبل خو تاسو وخت د سره تباه کړی زما د دې زوی په څه کېږي دا خو لا سبق وي دا وړوکی چلته ناستو دا بل په څه کېږي جي هغې د جینۍ ناسته ده که نه پردي قوم کې مو ته جینۍ کړې ده دا زما دا فوټو به دا به ګوري زما دا رشتې دار نو هغې به څه وایي زما د دې زوی رشته خرابه شوه نو زه ستاسو په ذریعه وایم چې زه به د خپل ټول قوم ختم کړم که ما له الله موقع راکړو زه جیل نه راووتم زه بیا ګناهګار او بېګناه یو هم نه پرېږدم زه بیا زما ولې چې زه 10 کاله جي همدې رور نه په تمه کړم دې کشر دا چې پروت دی چې زه به ستا د زوی له لور ورکوم او زه خبر هم نه وم هغه بل چاته ورکړی دی چې کوټه کې چاله ورکړی هغه مرغو بازار سره دلته که نه هره خبره کې ما سره زد کوي هره خبره کې نه ما سره بد کړي زه ورته مینت کوم که ما تاسو سره 6 کاله مخکې بد کړي ما ته وایي اوس راته دا ووایه دا وراثتي کور دی ستاسو څومره مرلې دی او څومره رونه خویندې او اوسه پورې لکه د چا شا څومره حصه رسي دې کې چې د چا مې څه نشته صرف بس هم د یو قبضه کړی دی دا کشر او څو کالونه دا وراثتي موږ سره جي 15 کالونه دي او تقریبا بالکل جي دا 55 سال 55 لا 54 کنه دا خواشه دا په کوم ورځ ته تلې دی رور لا نو اراده دی و چې مړ کولو نه جي نه جي بس اچانک هغه ته جګړه وشوه ما ورته جي ما سره تمانچه خو جي ما سره خو بچپن نه زه ګرځوم دال سره جي صفا خبره زه خو بچپن نه لسندار هم را سره شته جي خو بس لسندار نه نو رکشي هم دی رانه پټه کړې ده سره د لیسنه جي دا تمانچه چې دی وخت کې ما سره دا بې لیسنه و جي جي باقي پولیس چې څه کړي دي دا خو په حق کړي جي ما سره پولیسي زیاتیات نه دی کړی د دې چې کوم فرض و کوم ډیپټي و هغه بالکل دی وکړي حقیقت خبره نه زه د پولیس د یارې ویم نه د بل چا د یارې ما چې څه کړي ما سره ښه سلوک یې دا څو ورځې وکړو ما سره زیاتیات چا نه دی کړی ما سره زیاتې که شوی ما سره د کور نه شوی جي دا زه د پولیس د یارې نه ویم چې دا ما سره د مورش صاحب ولاړ دی نه الله ګواه دی زه د چا د یارې نه یم د الله د یارې درته ویم چې ما سره صرف زیاتیات کور والا کړی دي علاقې والا کړی دی روف را سره کړی دی که به مې ورته ویلې مړه بس خدای دې ورسره پوه شي نو اور دپاره ته ما ته هغه ورځ رالي چې اسمه بلور ولاړه ده که نه جي
समर बेलोर वلاړه ده نو समर बेलोर ساده تر لور د کله ماما لور دي دا ستاسو کیږي کنه ته د خپل لالچ ته کله پیپل ته وړې کله یو ته وړې کله بل ته اوس ته د هغې دپاره راشي او زما د شپږ میاشتو چې تا له پته چې دې کمره کې دا یوازې پروت دا لکه د دې حصې خبره شپږو میاشتو نه چلي لګیا ده دا چې د ډېر وخت نه چلیږي شپږ میاشتو شو چې زما بچي د دې کور نه شړلي دي او زه د کستین د هغه کمره کې پروت یم زه ورته یم چې یار روړ دې زیمه راشه ما بار که کنه نو ما ته هغه په جواب کې څه وایي چې تا ته چا ویلي نو تاسو د کم قوم انسانان ظالمانو ته خو زما بچي دلته نشته دی او زه پروت یم زما بچي تا دلته نه بار که او ما باندې چې دی اوس په ستا به تا له پته اوس راسره جنګ کوي ما له جوخ نه راځي نو زما بچي دی ولې ورشه زما بچي راوله زما بچي هم نه راولي زما بچي ما ته نه راولي ما نه دې سپی جوړ کړی دلته دې زه پرېښی یم ما نه څوک دا تپوس نه کوي چې ته څه خورې څه څکې کار دې نشته روزګار دې نشته تا ته بچو به څه کېږي ستا به څه کېږي تاسو هم داسې زه ذلیل او خوار پرېښی یم که نه جي دا داسې طریقه خو نه ده که نه جي انسانیان کم از کم هغه ځه مسلماني هم په ځای پرېږده یو انسان بل انسان سره خو داسې نه کوي تاسو خو زما د مور بچي زما رونه یې जी नाज़रीन, जैसे कि आपने मुलजिम की बातचीत सुनी, इसका ख़ुलासा यही है कि ये इनका विरासती घर था और तकरीबन 60 सालों से था। इस पर ये भाई कब्ज़ा था और ये कई बार गया उससे अपना हिस्सा मांगने के लिए और इसके बीवी बच्चों को इस घर से निकाल दिया था और ये उसी घर में मुकीम था, लेकिन लड़ाई झगड़े होते रहते थे। इस मुलजिम ने उन वालिदैन और उन भाइयों को भी एक नसीहत की है कि वो वालिदैन जिनकी जायदादें हैं वो अपनी ज़िंदगी में ही अपने बच्चों को इसकी तकसीम करें, वरना अंजाम इस जैसा ही होगा। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ SHO शाकाबुल मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया। ये बताइए कत्ल वारदात कब हुई थी और वजह क्या थी? कत्ल वारदात जो है तो वो 31 तारीख़ को इशा के टाइम पे हुई थी, तकरीबन 7 बजे के करीब। और इसमें जो है तो हमें जैसी इत्ला मिली हॉस्पिटल से हम मौके पे गए। वहाँ पे हमारे DSP साहब, हमारे SP साहब, सारी इन्वेस्टिगेशन टीम मौजूद थी। क्राइम सीन को हमने बुलाया। वहाँ पे हमें जो इलाके के लोग थे उन्होंने कहा कि यहाँ पे फजल हुसैन जो गढ़ी मीर अहमद शाह का रिहायशी है उसको कत्ल कर दिया गया। और फिर उनकी जो वाइफ थी उनसे हमारी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि जी इनका अपने छोटे भाई से इकबाल हुसैन से घर के ऊपर प्रॉपर्टी के ऊपर तनाज़ा है इनका, और इस वजह से तैश में आके सुबह से लड़ाई झगड़ा जारी था, लेकिन वो घर के अंदर था। और जैसे ये लोग घर से बाहर निकले तो इकबाल हुसैन ने फजल हुसैन अपने बड़े भाई को कत्ल कर दिया। इनका ये जो मकान का तनाज़ा था ये कब से चल रहा था? ये लगभग तकरीबन इनका 1.5 साल से ये तनाज़ा चल रहा है, जिसकी वजह से इकबाल हुसैन के जो बच्चे हैं तो वो भी घर यहाँ से शिफ्ट कर चुके हैं, वो भी जो है तो बैरिस्को गेट की तरफ जा चुके हैं। लेकिन ये यहाँ पे रिहाइश पजीर था, बार बार अपने भाइयों को कह रहा था कि मुझे इस घर में हिस्सा चाहिए और मुझे हिस्सा दें। जैसे हमारी मुलजिम से भी बात हुई, उसका तो यही कहना था कि ये हमारी विरासत का घर था तकरीबन 60 सालों से, और ये जो भाई अभी मौजूदा इसमें है इसने इसको कब्ज़ा किया हुआ है। तो आया इस बात में कोई हकीकत है? इलाका मकीन और इनके दीगर और जो रिश्तेदार हैं तो वो यही कह रहे हैं कि जी ये घर इनका विरासत का नहीं है और ये घर बेसिकली खालिद का है। ये दोनों भाइयों को उसने जगह दी हुई थी यहाँ पे। घर इसका है उसका है, इसको मज़ीद इंक्वायर करके ही पता चलेगा कि जी ये घर विरासत में इनको मिला है या नहीं, इन्होंने जो है तो किसी और से रजिस्ट्री ली हुई है। जैसे कि घर खालिद का था, इसने फिर दूसरे भाई को क्यों कत्ल किया? खालिद को क्यों नहीं मारा या उसके साथ झगड़ा वगैरह क्यों नहीं हुआ? एक्चुअली ये सबको यही कह रहा था कि सारा मसला जो है तो मेरे फजल हुसैन भाई ने बनाया हुआ है, ये जाके खालिद के कान भरता है और उसके बाद जो है तो हमारे लड़ाई झगड़े घर में शुरू हो जाते हैं, तो इस वजह से जी।